الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربهم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا قل سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربي والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. مقصد سورة أعراف بيان دريو مسائلو دي تسلي نبي الإسلام لا هر مبالغ لا چفلها الكهالات ستاپ موافق ندي ملگري کمزوري دي اجزان دي مقابل مخالف چکم دی اول ماشان دی بادشان دی زورور دی رمتا انگو مسئلہ چلا سارا ملگری با اللہ بچ کی اور سارا مخالفین با اللہ برباد بکی اپا دے بانی واقعہ بطور مثال روڑی دا پارا تسلح دا موسیٰ علیہ السلام ولیوے دا موسیٰ علیہ السلام واقعہ روڑی بطور تسلح چه موسیٰ علیہ السلام گو رسول ظالم سر مقابلہ کشو مسئلہ تا بیان کردو لیکن موسیٰ علیہ السلام مڑنے تنگ کردے موسیٰ علیہ السلام مڑنے تنگ کردے نو تا اڑم تنگو دویم مسئلہ ترغیب ورک اتباع دا منزلہ تا چه دا اللہ دا کتاب تابع شئی دا اللہ دا احکام تابع شئی اپا دے بانے واقع دے ابلیس راوڑا چی ابلیس اتباع دا منزلہ نو کردے دا خدای حکم او نمانے چا اللہ تا اس جول آدم نو اللہ ذلیلہ و خوار کا ابلیس نو کتوم دا اللہ پا احکام بانے عمل نکے نو اللہ بے لکا دے ابلیس پشانتے مضموم و مدخور بدی کی درہم مسئلہ ترغیب ورکی اتباع ترغیب ورکی رد شرک بیان دا توحید تا چه رد شرک کوئی او بیان دا توحید کوئی اپا دے بانے واقعات دا انبیاء و راوڑی چه که زان تا دا پیغمبر وارث وائے زان تا پیغمبر خلیفہ وائے نو رد شرک بکے بیان دا توحید بکے اپا دے بانے واقعات دا نوح علیہ السلام حود علیہ السلام صالح علیہ السلام او شعب علیہ السلام چی ہر یو پیغمبر توحید بیان کرے رد شرک کرے دے نوری مسئلی زمنی دی دا اصل مسئلی دا علماء آدم بیاو اصل مسئل توحید بیان ہو لی رد شرک کو لی پا دوی ما مسئلہ بانی چی ترغیب ورکے اتباع دا ماندلہ تھا پای بانی واقع دا ابلیس بیان شوا سلور تنبیحات ہم ورکے شو انسانان تھا چه شیطان ستا دشمن دے گوار جامعہ نو نباسی شیطان ستا دشمن دے تاسوینی تاسوینی نی شیطان ستا دشمن دے گوار تاس شرک فیلی کے مبتلا کئی شیطان ستا دشمن دے قرآن نماری اب یا ست تخویفات ست و عجر منکرون دے قرآن تا ورکڑا اب اشارات ورکڑا منکر دے قرآن تا اس دے دانا دلیل اقلی دا دو دلائل اقلی دی پا دی صورت کے یو دا دیات نمبر چون یو دیات نمبر ستاون اشارہ دیتا چل توحید سنگ دا اقل نا ثابت دے دا نقل نا نو دار دا دا اقل نا ثابت دے انا ربکم اللہ یقین رب ستاسو اللہ آغا ذات خلق السماوات والارض چی پیدا کری اسمانو از مکہ فی ستت ایام پشپا گلام ہو کے یوم پڑی رومانو قرآن کرا دی ایام دا یوم جامع دا ایوم پڑی زیادو مانو را دی یوم پا مان در روزیم را دی یوم پا مان در لمحیم را دی او یوم پا مان در جنگم را دی یوم پا مان در عذابونم را دی
قران کریم کې ځای په ځای باندې راځي وتلک الايام نداولها بين الناس سوره آل عمران کې شو دا حوادث د زمانی دی الته ایام په مده حوادثو نداولها بين الناس اړو راړو موږ دی لا په مې د خلکو کې دارنګ ایام په معنا په د عذابونو راځي وذكرهم بايام الله سورت ابراہیم کی راضی اول سر کے شپگم آیت دے اوم دے وذکرم بی ایام اللہ اپن ور کدی پا عذابون دا اللہ ترکی نام یوم پا مانا دوخم راضی لکہ سورت توبہ کی براشی سورت توبہ کی براشی یوم پا مانا دوخ آیت نمبر 37 ان عدت شہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ بے شک کشمیر د میاشت و پنیز دا اللہ دولس میاشت رے فی کتاب اللہ پیلم دا اللہ کے یوم دا آغ وخنا خلق السماوات والارض پیدا کری اسمان و زمکا یوم دانا چا آغ ورزنا زکا آغ ورز بانی پا یو رز کی اسمان و زمکا نہیں پیدا کری جی پا رز جی پیدا کری اسمان و زمکا نظمک آسمانو خو بل درش پگل مکدیم دغه اوس چې منکم صورت وو دغه ځای کې راځي آیت نمبر 54 عراف کې نو یوم په ماندلا مہرازی دار یوم په ماندلا مہرازی لکه صورت الف لام میم سجدا وګورئ 21 وا پارا یوم په ماندلا لمحه مطلق وقت آیت نمبر 5 یدبر الامر من السماء تدبیر کئی د ټولو کارونو من السماء د اسمان نه الی الارض تر ځمکې پورې ثم یخرج الیه بیا خیجی الله ته اعمال د مخلوقاتو په یوم په هغه وخت کې په هغه لمحه کې چې د مقدار اندازه د هغې زر کاله اوس که ته چې په هغه ورځ په ورځ کې نو د شپې چې کوم خلک اعمال کوي نو هغه نه خیجي بره دغه شپې ډېر اعمال خلک د شپې کوي د شپې تهجد کوي دارنګه د ماسخوتن ماښام وضو هم کوي تهجدو کې نو هغه نه خېجي ګنې نن یوم په معنا لمحې راځي او دارنګه که ته وایي چې یوم نه یوم په معنا د ورځې دی نو بیا ښه ده سورت انفال وګورئ آیت نمبر 16 15-16 یا ایها الذین آمنوا و ایمان والو اذا لقیتم الذین کلچ مخامخ شاہ کسان تھا کفرو چی کافرانی زخپن پا میدان جنگ کے فلا تولوم الادبار نمارو ایدی تی شاہ و اما یوالیم او چاچوارو لہ دی کافران تا پا یو میدن پا دا غطول عرص کے دی جہاد شاہ پلا نو طول عرص مطلب که طول عرص دی وارو لہ طول عرص نو بیا گنانگار دی کلک سات دی وارو نخیر دی نو یوم په معنا لمحې دم هغه د جهاد د جنگ لمحه چې هر څوره ټیمي وایي کې چې مخ شا کړه نو دی د الله په عذاب کې ګر شو دا دلته کې او که څوک وایي چې نه معنا ایام نو روز اخلو ښه ده واخله ته واخله ته نو بیا به څه کوي که ته اعتراض ورباندې چا وکړه چې روز څه ته وایي ان ته بہت ہے د نور یو چکر تر وځي چې دی غاړه روان شي او بیا دی غاړه تر وځي ته وي یوم شپه ورځ نو نور خو هغه کونه اسمان نو زمکه نو نور خو د زمکه اسمان نو رسو پیدا کړی شوی دی نو زمکه نو اسمان نو نور نو نو دی یوم تعین د سنه کېده یوم به سنه پیجن دی کېده یو په کې دا اعتراض دی او دویم اعتراض پیدا دی چې الله وی ویزا قضا امرن کلچ پہ سلو کی دیو کار فین معقول او کن فیکون نو وی اغی تا شاہ نو اغا شیغا کار تا اللہ حکم کی چی شاہ نو اغا اوشی نو چی توائی پش پگو رزو کی کڑے نو بیا دا اللہ دا کن فیکون سمانا شو بیا بیا خستا مطلب دا دے چی اللہ پاس بابو بانکار کئی
نن د الله اسباب ته حاجت نشته کن په ماند امر الله یو امر کړی دی نو ځمکه پیدا شو بل امر وکړ نو آسمان پیدا شو نو بل امر وکړ نو آسمان کولاو کړ نه کی ستوره دغه او پیدا کړ نو بل امر وکړ نو ځمکه کولاو کړه نو په دې کې حیوانات او ساس بل امر وکړ نو آسمان کولاو شو باران پیرا شروع شو نو بل امر وکړ نو ځمکه زرغونې شروع شو دا شپږ ولې وی الله په یو کون سره مرته کولی شو او په دې کې تا ته یو ترتیب ښیي چې هر یو کار بې ترتیب کوه بې تدریج باندې کوه په یو ځل باندې مه کوه ګډوډتیا باندې راشي په یو ځل باندې مه کوه چې کوم ترتیب دی په هغه ترتیب یې کوه ګډوډتیا مه کوه بې شکه رب ستاسو الله هغه ذات دی چې پیدا کړي اسمانونه ځمکه فی سی تدیم په شپږو لمحو کې اوس دغه لمحه سوره وه یا حکم یا گھنٹا وا یا نیمہ گھنٹا وا ہر سوچو داغی پتہ نشتا د دیو جن قاضی بیضاوی معنی کئی فی ستت اوقات پدے بان معنی کئی فی ستت اوقات پشپا گو وقتونو کے او داغ وقت سور ہے منٹ دے سکن دے دا سکن لا سمجھتا دا شلمہ ایسا دا منٹ لا سمجھتا دا اللہ تا پتہ فی ستت ایامن پشپا غلام ہو کے ثم استوى ثم استبعادیا رکھا ثم استبعادیا سمانا استبعاد مطلب عقل نہ لری مشرکان تو قسم زجر دے دکھا مشرکان ہو دا منل دا دلیل عقلی والے دے کہ مشرکان خدا عقیدہ وکن چھ اسمان عظم کی اللہ پیدا کری دی ولئن سألتم من خلق السماوات والارض که تپوس وکړي چې اسمان ځمکه چا پیدا کړی دی قولون الله وی الله ترت عنکبوت کې به راشي نور صورتونو کې راځي نو خدا منل کړم خو بیا دا منل د هغې بیا مخې ته عقیده وارخه د هغې مخې ته بیا عقیده دا وه چې الله خو پیدا کړی دی خو دا امور نه دي د دنیا امور دا بیا اولیا او تاواله کړي دي د هر علاقې خپل خپل ولی دی چې یو ولی مړ شي نو بل بیا رادغي نو بل ته حواله کی دا شان دا یو غوث دی او یو قطب دی او څلور غوثان په کنارو د دنیا ولاړ دی او سلویخ دغه عبدالان دی او دا شان څه کسې جوړې کړي دا د یهودو کسې دی دای دا عقیده وه نو دا ثم استبعادیه راوړه چې کستا دا خیال وي چې اسمان ځمکه خو الله پیدا کړو نو دا نور کار هغه نه شي کول نه نه ثم بیا وګوره سو مست و بیا وګورا برابر د پخپل سلطنت باندې عرش نه تعبیر د سلطنت تعبیر کړ په عرش سره عرش وی تخته نو سلطنت د پر تخت په کار کې د پلان کې تخت ډیر لوی دی مطلب سلطنت لوی دی پلان کې په تخت نه دی مطلب په سلطنت باندې ناسته دا نه چې تخت باندې تخت دل جوړ پای کې ته بچا خو نه شوې د تخت نه ورته بچای دا نو بیا وګورا تش دغه پریدا پیدا کول بیا وګورا پورا د پخپل سلطان باندې د دنیا د بادشاہانو غو نه کنه دي چې یو کاری پولیس تا ول کړي او بل بل تا بل بل تا بل دای نائب دی دای نازول دای مشیر دی او دای وزیر دی او نه د نشه لا وزیر له ولا مشیر له ولا ند له ولا ضد له دا الله نشه ثم مستول عرش نو دا رد په مشرکانو باندې چې هغه وی چې الله خو ځمکه آسمانونه پیدا کړی دي خو بیا یې د دنیا دا نظام فرښتو ته اولیا او ته حواله کړی دی بس د دې وجې نه بیا مشرکانو جبریل اسلام ته آواز کو ځکه چې وی چې دوی ته اختیار ورکړی دی کنه دارنګه لات بابا ته بیا آواز کو مونا ته بیا آواز کو زموږ مشرکانو یا پیر بابا زموږ مشرکان هم دا منل چ الله خالق دے رازق دے اللہ یو دے خود دک عقیدہ و غلطہ چی دا بابا گان چی کم دا اللہ پیدا کری دی وی ول دا اولیاء سر پیدا کری تا سو گر تا پوس خو خیر سو ٹھیک شو خبرہ مخ کے بچتا وی چی دیو اللہ رکھے ول دا اولیاء سر پیدا کری نا اولیاء دیر پیدا کری چی دا اللہ عبادتو کی کنا دا اللہ مخلوقات دے لکہ سنگا چی نور پیدا کری اولیاء پیدا کری پیغمبران پیدا کری دا اولیاء سر پیدا کری مطلب دا ای داو چی اولیاء رسکی پخوا به د ملنګان ګرځېده چمټه بوسخه وه
سترګې به دغه ولو د تماکو ډانډې مات سترګې به سترې کړې وي او برید به بریښو او چمتې ته به ټک ورکوي د دغه راړه ګورې شکرانه راړه ګندر باندې اړو مې زمکر باندې اړو د د پیر بابا نو سیمه او د اخون پنجو بابا نو سیم داسې نونه ورتله د پلانکي بابا نو سیم چې قرآن وي او دلې وړومبی ړومبی کولو نه ما سره طالبان د شپې وروسته لس پنځلس طالبانو نو زه به د شپې په ګرځېم چې هر څوک سره څه زیاتې وو نه کې هلکانو میلبا دغه وو د مسافرو او دینه مو یېرم چې هر چېرې دی څه غلطي وونه کې چېرته په کلي کې بدنام به شم مشرن به بدنام شي نو زه به ګرځېدم نو د ورځې به هم لاړم د شپې به هم په ګرځېدم نو د ورځې یو ځل لاړم مازیګر کې چېر دی جومات کې زموږ یو طالب دی دې ګورم چې شته وو که نه څنګه دی وایي چې لاړم نو اوس هغه طالب لګیا دی او په جومات کې یو شو ده غټه او ته او دې پل یو دغه یو یو ملنګ دی شنې جامې چولې کچکول او څخه دی پر یک دندو دی ریګ دی ریګ دی وایي ته دا نه لاړ ما چې وایي ما چې ځه یو طالب دی له خدای درکړو هم لیونی شو ما دې لیونی شوی دی چې یو د دوره غټه ونه د پنځو شپېتو کاله اتیاو کالو اونو لړم کم زور پکې هم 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 ادې پلا ملنګ په یاره دغه ریګ دی وایي چې زه ویلې ملامت شم نو ما ته څه کیا لکه یاره جی بس تاسو راغلی که نه د پسې مې دا شو را لړوله ما ته یې دغه وکړې د پسې مې را لړو خو بس تا رنګ خلاص کړه نو ما ته یې ولې وایي دی راغه نو ما ته وایي چې ما ډوډۍ راکړه مې ما ته یې دغه ټوکرۍ پرته دی کې روانه وایي چې دا خو سړی دي ما له ګرمه ډوډۍ راکړه ما ته یې زه خپله مسافر د خلک را کوي نو مونږ خو چاته ویل نه چېرې مونږ د ګرمه ډوډۍ پای وایي چې دا کوم مس طالب دی که نه وایي نه دا نه خورم ما ته که خوري وخوره که نه خوره یو در باندې از مه کاړم ګورې زه د پیر بابا نوسه یم وایي ما ته خطه پیر بابا یا وایي ما چې زه د ادم بابا نوسه یم ادر به دا شو را لړم برابرم دی وایي دی په یاره شه وایي ما را لړو د حجي تاسو رایې خلاص دی ګرانو شي غوته تخته ظالم بچي رښتیا که زه زه بیا را لړی هغه منډه کړه خپله به هم یار اسلام ملنګانه عقیده خو وه نه عقیده غلطه وه نو دا د خلکو عقیده وه چې دا دوی ته الله پاک دا کار والا کړی شي شاول الله رحمة الله علیه حجة الله البالغه کې لیکي وم چې د مکه چې د مشرکانو په اړه زمانه کې دا عقیده ده چې د هرې علاقې یو دغه مقرر دی الله مقرر کړی یو غوث دی بیا دغه د لاندې چېرته ابدال دی بل څه بل څه هغه دنیا امور چلی نو الله پاک رد وکړه چې ثم استوی علی العرش بیا وګوره برابر استوا په مان د پوره کېدو راځي استوا په مان د پوره کېدو لکه صورت قصت وګورئ تاسو آیت نمبر 12 دی یا 14 دی آیت نمبر 14 ولما بلغ اشده هر کله چې ورسېد موسی علیه السلام مضبوطیا د عمر ته ځوان شو واستوا او پورا چې په اندامونو باندې یو وخت په انسان راشي چې د اندامونو اوږدېږي د وړوکوالي نه اوږدېږي اوږدېږي یو اندازې ته چې ورسي نو بس د اندامونو درېږ بیا نور اوږدېږي نه پوره شي بیا هغه اندامونه غټېږي اډوکي مډوکي غټېږي بدن هم غټ خو دور دنګېږي نه وستوا او پورا چې په اندامونو باندې یعنی ځوان شو نو دارنګ استوا په مند پورا کېدو د برابر کېدو برابر چې په عذاب باندې ثم سوال ارش بیا وګوره برابر د خپل سلطنت باندې چاته عزت نشته دي ته وي تعویل موږ دې تعویل وکړو د متقدمینو او د متاخرینو او دې کې لږ اختلاف راځي متقدمین دا سے اسما دا اللہ چرے صفات دا اللہ ہے کئی تعویل نہ کئی لفظی معنی کئی بیا مستوی سے پخبل عرش بانے یا بیا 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 اگر مستوی دے پخبل عرش بانے ٹھیک شو دا مستوی بیا ای معنی نہ کئی دا مستوی بیا ای معنی نہ کئی وای ما یلیق بشأنہ سنگ چے دا اللہ شان سر لائق را استوا دا اللہ شان سر سنگ لائق شان دے بس منگ نور نہ پوئی گو منگا ومنګ لبدی معنا وکړه چې ثم استوی علی العرش بیا وګوره مستوی دی په خپل عرش باندې کینو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ
چونکہ دار متقدمین انہوں نے اگتا کہ یو سڑے را گئے یو بیدتی واتوی چی اللہ پخپل عرش بن سنگا مستوی دے مجسمہ ہوکے ہوکا نا یا اللہ سنگ مستوی دے اگواتوی الاسطواء معلوم والکیفی والکیف مجہول والایمان به واجب والسوال عنه بدعۃ و الاسطواء معلوم استوا معلومه دا قران ثابت چې ثم استوى العرش الرحمن على العرش استوى او ما قران ثابت دا والکیف مجهول کیفیت الله نه ذکر کړي چې څنګه مستوی دی والایمان به واجب ایمان په دی واجب دی چې او الله پارش مستوی دی و سوال عنه بدعت د دې بار کې تاسو پوښتنه چې الله څنګه مستوی دی بدعت ته یو با صحیح دی دیو با صحیح چونکہ آغا زمانہ کے داس خاص دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور دے خلق پوخ کے دا گمراہ فرقی پہ متقرمین پوخ کے گمراہ فرقی پیدا شوئی نے چرتا خال خالیوں نے پیدا کی دا نو آغا وقت کے خلق صحابہ کرام با دے دا سے آیتون لفظی معنی کولا قولے کہ رس تو بیا گمراہ فرقی پیدا شوئی دا دا متشابہات نہیں دا الفاظ دا سے الفاظ متشابہات نہیں لک فاما الذی فی قلوب هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذی فی قلوب زیغ فاتبعون ما تشابہ منه ابتغاء الفتنة و ابتغاء تأویلی سورۃ آل عمران کے تاسو دوستو اوم نمبر آیات کے چہ قرآن کریم کے دو قسم آیاتون ہے یو محکمات دی چہ اصل دی غیر داغی معنی کہ تو تبدیل نہیں شروع ہوتے ہیں او یو پک متشابه دی صحیح معنی مراد مند غیر مراد معنی طرف پر لفظ کے تو فاما لذین فی قلوب زیغن نو ہر چیغا کسان چی پڑھنو کی کگوال دے دا حقنا یعنی شرک تمائل دی بدعت تمائل دی نو فیتبعونا نو دی روان چی ما آغا غیر مراد معنی پسی تشابہ چی مشابی وی دا مراد معنی طرف منو دا لفظنا نو آغا غیر مراد معنی واغ دی مراد معنی پری دی نو دی اس کا فرض کا استوا نہ مرا استوا ہوا ہے اللہ پارش مستوی بس ٹھیک شو پورا شو اس دا مجسمہ او دا عقیدہ دا کہ اگر وہی دل کا سنگ چیز منگا لا سونا دی زمن خپی دی زنگ ستر گی دی سنگ چی من کی نو سنگ چی من پاسو سنگ چی من خان دو ان دا کشانتی اللہ خان دی او دا کشان اللہ کی نی او دا کشان پاس دی او دا کشانتی نو اگر بیا دا سیاتون نا اللہ جسم ثابت ہے نرستو بیا متکلمین اللہ پیدا کرو رستو بیا اشعریہ وغیرہ او دا ماتوردی وغیرہ دا خلق پیدا کر اللہ پاک نو دی بیا دا سی آیاتونو تاویلا تاویلو کا یعنی جائز تاویل یو خو ناجائز تاویل لے یو ناجائز تاویل لے چاگا دا نور آیاتون سر ٹکراوی گی نو اخو ناروا دے کفر تاویل نے تحریف دے نو بعضی خلق ناپوئی اگئی وئی یرا وئی تاویل ناروا تاویل نے ناروا و تاویل نه ناروا یو تاویل دی یو تحریف دی او یو تفسیر دی مونږ په دې چرته بیان کړو تفسیر دی یو لفظ حالت معلوم چې دا لفظ حال دی که ماضی دی او کدا په مستقبل په معنی باندې دی دا مؤنث دی که مذکر دی دا تفسیر دی ته وایي دغه لفظ ظاهري مطلب ښکاره کول ایو چې کوم نن تاویل دی د لفظ هغه اصل مطلب چې اصل مطلب د لفظ څه شی دی ایته تاویل وایي یو د تحریف تحریف دی ته وایي دا د حرف نه دی حرف معنی اړول حرف شی یو شی اړول د خپل ځای نه نو تحریف معنی دا چې د یو لفظ خپل معنی یو وایي او دې ته بل وباسي مطلب دا دغه لکه یو سړی په د مخ کې یو غلط عقیده جوړه کړي مړی مثلا وایي مړی اوري مړی اوري دا یو غلط عقیده جوړه کړه نو بیا هغه تحریف کوي په قرآن کې لکه ان کلا تسم الموتا نو دکره بیا تحریف کوي چې ته الله خو وایي چې ته ورته نشې اورولې دا خو نه دی ویلي دا خو نه دی ویلي چې مړی نه اوري دکره تحریف کوي یا لکه وایي ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا نو وایي لږې پې مه اخلئ که نه
ډیر خو ندی منې کړی وای لګې په ماخلې د قران دغه ډیر شان او چت دی نو په لګو په تو باندې ماخلې ا مخر دی په لګو په ډیرو خرڅ کړي ا په ډیرو واخلې نو دا بیا غي تحریف شروع کی دغه تعویل نه دی دغه تحریف دی نو ثم مستوى العرش نو د متاخرین مجبور شو بیا متاخرین مجبور شو نو هغه بیا په داسې ځانو کې تعویل شروع کړ لکه د یاد نه هغه قدرت واغستې ده چرته نظر راځي لپد نظر راځي چې الله ګوري د هغه د کتو نه الله بس څنګه الله شان سره لایک هغه بل څه معنی کېدی نه شي د لاس نه قدرت واغسته د استوانې معنا برابرتیا او د عرش نه معنا سلطنت یې واغستې ده اوس هم کې سړی وای چې زه لفظي معنی کوم نو مونږ نه منې کوو کوي دی بالکل دی کوي خو په دغه خو د رد نه کوي که نه په متکلمینو باندې چې یاره دی تحریف کوي او دی تعویل کوي او دا داسې کوي داسې کوي دک غلط دی باقي کې او سړی لفظي معنی کوي نو کوي دی که نه چې بیا مستوي شو په خپل یا بیا مستوي دی په خپل باندې ټیک شو خوښې ده د شیخ الاسلام باره کې راځي شیخ الاسلام رحمت الله علیه په باره کې راځي چې هغه وایي چې الله په خپل سلطنت په خپل عرش باندې ناست دی دکه ده بیا په هغه باندې ظلم شروع کی وایي هغه مجسمه ونه دی بیرتیان لګي اصل کې هغه د دې استوال عرش باندې هغه تفصیل کړی دی او دا هغه رد کوي په دې دغو باندې په حلولیو باندې حلولیو فرقه ده گمراه هغه دا وایي چې کله یو انسان ډیر زیات عبادت داله وکړي ډیر زیات او دې ډیر دی یو حد ته ورسي نو الله پاک بیا په ده کې حلول وکړي په ده کې حلول وکړي نو دې بیا د الله په سترګو ګوري او دې د الله په لاسو نیول کوي د الله په خپو تلل کوي د الله په خولې باندې خبره کوي حلولیا دی دا عقیده ده او دا هغې ته شوبه راغلې دی او حدیث نه راغلی او ته چې حدیث کې راځي نبی اسلام وایي یو سړی چې نوافل کوي کوي خډیر کوي خډیر کوي نو الله بیا سره خصوصي تعلق جوړ کړي الله وایي چې زه د لاس شم په ما نیول کوي زه د خپې شم په ما تلل کوي زه د سترګې شم په ما لیدل کوي د غوږونه شم زه نو دا معنا ده دا مطلب دا دی چې الله د خپې او د لاس او د خوله د غوږونه د سترګې په خپل کنټرول کې واخلي دی بیا غلط شي ته کتې نه شي ده تر د الله خصوصي تعلق جوړ شي خصوصي نو الله د انسان خدا نشي بچ کول د ګناه نه کنه الله بیا د سره خصوصي تعلق جوړ کړي نو په سترګو دې هغه شی نشي بیا کته چې کم ناروا دی په لاس دې نشي چته له هغه شی چې کم ناروا دی په خپو هغه دا ته نشي تلل چې کم ځای ناروا تتل ناروا دی نو دا معنی چې ګنې دې د الله په سترګو ویني نو د کدا کې شغل تام په غیرت شروع کړ چې الله فارش باندې مستوی دی نو دې حلول څنګه وکړه الله خو جدا دی نو مخلوق نه الله خو فوق العرش دی مخلوق خو تخت العرش دی کنه پوه شو په خبر دی دا یو ګهره دغه دی چونکه تاسو علما یې موږ نو کسان دغه نو تاسو علما یې زړه خبره کې نو زه هم چې تاسو په دې مسله ښه پوه شئ الله فوق العرش څه معنی یعنی مخلوق نه جدا په هیڅ شان د الله د مخلوق سره دغه ناراضي اتصال ناراضي الله فوق نو شیخ الاسلام دا ثابتوي چې الله خو د مخلوق نه فوق دی ډیره نو دغه لګي بدعتیان وایي ګوره هغه ویلي دي او بیا ول ځان یو خبره هم شروع کړه وایي په وایي ابن جزی لیکلي ابن جزی چې ما وکتل چې شیخ الاسلام هغه حدیث د نزول بیانو چې الله پاک د په نیمه شپه کې نزول کوي آسمان دنیا ته نزول کوي نو چا ته څنګه کو نزول کوي نو په د دې منبر په دریم دغه باندې ناستو نو را کوشه دویم ته داشم داشم او دا لیک دا شی لیکلی ابن جوزی دا لیکلی ابن بطوطه پسې چې ابن بطوطه وایي چې ما حالانکه ابن بطوطه په دغه وخت کې دی له په هندوستان دی علاقو کې و شیخ الاسلام چې کله مړ شوی دی نو دې هغه دا ته نو رسېدلی دمشق ته نو شیخ الاسلام په دمشق کې دا خبره وکړه نو ابن جوزی مولی دغه ابن بطوطه وایي چې ما لیدلی ابن بطوطه دا ابن جوزی لیکلی دی ابن یو ابن جوزی دی یو ابن جوزی دی
ابن جوزی چونکه د دې سره خلاف نو د پسې دا خبر اور لیکل نو مولیانو خدا کاری د هر زمانی مولیانو کې دا تعصب ډیری چې سړی بدی شي کنه یو عالم داغه خه کار ته به غلط وای اگر چې ابن جوزی خه عالم دی او شیخ الاسلام سره لګیدنه دا شور په لګو هغه اصل کې د استوال عرش دا آیات تفصیل هغه کړی دی او خه ټیټی کړی دی هغه په عرب باطل فرقه باندې رد کوي لکه مونږ پرونه مونږ پرونه وی چې په ایمان کې د امام ودیفا او د امام شافی خلاف ول راغلی دی ولې راغلی دی د اختلاف د زمانو نه د هغه زمانه کې یو قسم ګمراه پرګ نه اقرار د هغه کړی دی امام ودیفا چې نه ایمان بسیط دی او امام شافی په زمانه کې بیا سل کاله بعد اتیا سل کال بیا نور قسم گمراہ پھر پیدا شے واشے نو دا اغی رد بیا امام صاحب کرے چینا ایمان چے کم دے ایمان مرکب دے نو مراد امام شافی مطلب ایمان مرکب آغا ایمان چا کامل منجی امام ابو حنیفہ چوئی ایمان بسیط دے ناغا ایمان چا منجیہ فی الجملہ بھی خواہ تفصیل دا دے نو دو علماء دا فقهاو کار دے دو علماء کار دے نبی علیہ السلام سخا یوزل یو سڑی راغے و توی چی رسول اللہ پروجہ کی دخپل خز روزا کی دل سنگ پکٹ کی ناس سنگ داو بوسو کی نار سنگ دے نبی علیہ السلام و توی وی ناروا دے لڑا بل کس راغے ناغم دکھا تا پوسا غب بل کس مکو وی حضرت پروجی کی دروازے پلی خزی سر لکی او دا که ناسته دا بوس دا سرسنگ دا پا نوی جایز دی صحابی تا پوس کهی چه رسول اللہ آیاو تا دی ناروا دی وی اغیاو چو اغا زوانو نو که اغا تمیوی چه جایز دی اغا با پا نور سکو مبتار جده که زوان بیادان نیشی کانترول کولی زوان بیادان نیشی کانترول اغا تمیوی چه نا پروجا که چو اسرخوا کی کیم ننگوری ارابل بوداو دا زان پویا کو انده ته می اصل مسئله بیان کړم در فقهاو طریقې دي دا نه چیر دی به یو مسئله کې لکه نن سبا مسئله ضروري ده څه شي د مړو نه اورېدو دا نورې مسئلې ضروري نه دي دا دویم نمبر کې دي د موزه د روجیا د زکات دې وخت کې ضروري مسئله سره ده رد شرک دی دغه نورې مسئلې بیا ضمني دي نو دغه ضمني مسئله وخت د مسواک کې دا فائدې دي او په دغه کې په وضو کې دا دي او په دغه کې دا دي دا د فقهاو د علماو په طریقې د هغه زمانې مطابق به خبرې کوي لکه دا ابن عباس رضی الله عنه یو سړی راغلی دی او ورته وایي چې د قاتل لپاره معافي شته هغه ورته وایي نه هله بل سړی راغلی ورته وایي حضرت د قاتل که توبه به توبه قبلی وي او شاګرد تپوس کوي چې حضرت دا څه وکړه هغه یو ته دی وایي چې نه او دی بلته وایي چې او هغه ورته وایي د هغه یو په سترو کې ما ولیدل وینا می ولیدا هغه چرته سو قتلوله دای دغه چیرې ز قتل به کوم بیا توبه و باسم الله بر سما پیو کی نو زما په فتوا غ سړې مړو او دا بل جگہ نو دا بل ځان په کو په مسله باندې نو اصل مسله خدا را چې قادر قاتل توبه قبلی په شی په خبره باندې نو د کرانګي د امام سره شیخ الاسلام رحمت الله علیه اگر دا غو که استوال عرش باندې سختی ول وکړه چې دا غو دا غلط فرقې د مجسمه اورا دی کو او امام ماتوریدی دارنګ امام اشعری ابو الحسن اشعری هغه ول د غ په دې تاویل کو دغه چې په هغه زمانہ کې گمراه فرقه پیدا شي وه مجسمه دی را دی کو په شی په خبره باندې دا طریقه ده خو په دې خلک نه فیږي ثم استوال عرش بیا وګوره پورا دے پخپل سلطنت د دنیا د بادشاہونه کې نه ده مله مکی مشرکان دا باندې چې خالق د اسمان د زمکو الله ده خو بیا د عقیده دار چې سا بیا اولیاء ته دا والا کړی نه نه دا نه دی والا کړی لګو ور صورت الف لام میم سجدا ور لګا آیت نمبر 4 او 5 عمدہ کسی آیت دے اللہ الذی خلق السماوات والارض اللہ دا چھ پیدا کرے اسمان ازمکا آغا چھ پمینز دی کی فی ستت ایام پشپا غلام ہو کے
ثم استوار عرش بیا وګوره برابر دی یا پورا دی په خپله سلطنت باندې ما لکم من دونی می ولی نه نشته تعالی بې د الله څوک مددګار ولا شبی نو څوک سفارس کوونکی فلا تتذکرو اے ولې تاسو پنه لئ یو دبر امر من سما دا د استوال عرش تفصیل کوي تفسیر کوي چې څنګه مستوی د الله عرش یو دبر امر من سما تدبیر کوي د ټولو کارونو د اسمان نه تر ځمکې پورې ټول په خپله کوي وستوال عرش اللہ مستوی پا خبر عرش یعنی وزیر نظیر مشیر دیتا پا کیجات نائب تا پا کیجات نیشتے طول کار پا خبر لکن پوش ہے دا نور دانوں کی مرادی دا آیاتونا دیر دی پا قرآن کی دا شانتے غیر مقالد را لہا یہ رو ایک تاویل ناروا دے او اللہ پا عرش ناستے پا اللہ دا خود منجاستے ما وقی دا کم بختا چا اللہ پا عرش بانے ناستے دا عقیدہ دا دا ٹھیک شو تا نے تپوس کوم وا الزامی وا دا عرش چه دے دا دا اللہ نا لوی دے که وڑو که دے خیر دے جنگ نکو سما خبر کو دا عرش دا اللہ نا لوی دے که وڑو که دے نو کاغوی چه دا اللہ نا لوی دے نو بیا پدیم کافر شا دکر اللہ نا لوی خوشی نشتے اللہ اکبر سمانا اکوی چه دا اللہ نا وڑو که دے نو بیا چې وړوکې شی نه الله پای څنګه ناست دی چې وړوکې شی دی چې پای باندې الله څنګه ناست دی نه الله فوق العرش د عرش د پاسه دا نه شته په عرش باندې ناست دی دا معنی نه ده فوق العرش دی الله فوق العرش دی دا معنا ده علی العرش د عرش د پاسه دی الله یعنې د الله سلطنت څنګه چې لاندې د عرش نه دا شان برم دی دا معنا ده او په خپله د عرش چلی په خپله چاته حاجت نشته خو بله خبره ده ستا خبره پبل تسیڑ اس برابر گورو اللہ پرش نہ سے دا نہ سے مسلسل دا کنا دا نہ آو نہ مسلسل دا اندا چی پبل حدیث کرا دی چی اللہ پنی مش پک نزول کئی نو پرش کو کو کلر شو نشستا دا معنی مطابق بیا کلا کل تخت الارش مرا گئے نو دا آیات خود نہ ٹھیک کی گئی بیا اس سوال ارش ہونے ٹھیک کی گئی چی اللہ پک ختم را گئے بیا اللہ بیا ختم راغ نزول نو سن چې دا اللہ رشان سر لائے کہی نزول نو ٹھیک شو نو چل تو انداز ہی موئے کنا اللہ مستود پخ پل عرش بانے خواہ اس صورت حدید راو پھاسے لوگوں نے کہ خیر دا صورت حدید لگ بل شانے ہو گورے دا قرآن کریم زبردست دلائل ہو چاہو تھاڑے پا قرآن لگ پوئے شی کنا آتو وہ اشتمی سی پارے صورت حدید وشتمی سپارے خیر صورت آیت نمبر چار ہو رہی والذی دال آزاد خلق سموات الار چی پیدا کری اس مہن از مکا فی سے تجدی آم پشپا غلام ہو کے سم مستول آرچ بیا ہو گورا پورا دے پخپل سلطانات وزیرتا مشتیرتا نائب تیجر تشتے یا لہم مائل جو فیل آر دے وہ دے اللہ پاک بانچے دن نکی پز مکا کے آپ پاک بانچے رو دے دینا ماران لڑمانان تخمونا انہیں ڈکی اپ پو دے اللہ پاغوان جی یان دلو میں سما چرا کودی گد اسمان نہ فرشتے اور اس رزق او پاغوان چی خیجی پدی اسمان کی یعنی غنے کای د مسلمانانو فرشتي وغیرہ نیک اعمال وہ ہوا معکم او دا اللہ تا تر کم دا کی چے تا تو بس کے دا اللہ تا تر کم دا کی چے پارش خونه شو پارش خونه شو بیا تکل دم لفظی اگر دم لفظی مان تب لفظی مان نو ایدا نہ وای پیت بار دلم نو خو تاویل خود وک کنا دا خو تاویل د کد لفظی معنی ول نه کې بیا تاویل تا خود دل تم تاویل وک کنا چې الله تا سره پیت بار دلم نو چې دل ته تاویل کې نال تم تاویل وک کنا او سوال ارش کوم نو تاویل وک ا کنه کې نو مکه خیر خو نور خراد مکه وکن کم بخت و هو معکم او دا الله تا سره لک صورت مجادله وګورئ تاسو آیت نمبر 7 الم ترن اللہ علم ما فی سماوات و فی الارض ما یکون من نجوا ثلاثین نوی یو جرگا دا دریو تانوانو الا هو را مگر دا اللہ سلورا ما غصر وی اگی سرا ولا خامساتین انا جرگا دا پینزو تانوانو الا هو سادو مگر دا اللہ شپاگم دا غی سرا وی ولا ادنا من ذالکا او نکا مددی دریونا ولا اکثر نزیاتا دا دی پینزو دا پینزونا
الا هو مگر دا علامه د سړی کم ځای کی چی وی د کم ځای کی چی وی او استوال ارش خو بیا نه صحیح کی کلب دی معنی کې نمنګ دا نو خیر دی لفظی معنی کوا منګ نه منی کو خو په نور خوراد نو کو چې نور جایز او جایز تعویل کړي دی او د گمراه فرقه را دي کړي پای ول ته رد نه کې ثم استوال ارش دا خو ډاکټرانو د امت د فقها چې دا عمر ډاکټرانو د متکلمین آئی پک پر زمانہ کے باطل و فرقو ردونا کری اور دیر ٹھیٹ ردونا کری دی اور باطل فرقی اکثر دا قرآن پا آیاتون کی تحریف کئی دا غیر اخبر شیع ثابت ہے سو ما سوال آرش بیاو گورا پورا دے پک پر سلطانات باندے برابر دے پک پر زمانی اجتی چاہتا نیشتا یوخ چل لیلہ نهار پتے اللہ شپا پر روز باندے یا پتے اللہ پشپی باندے دوارا مانی کولشے فائل د لیل او د نهار د دوړو الله دی د یوخشی فائل الله پټای الله شپه پرز باندې دروازه غرنا پیرا خوره کی اتیار خبرون کی یا پټای الله پشپه باندې ورو پرواز باندې د شپې غتیار خوره کی پټشی لکه سوره یاسین وګوره دغه تاسو دا سبق قسم لګدن لګ چې په داغه وګورو سوره یاسین ما خبر پیدا بر صورت بم ہو داری ہے لکھ دیتا ہوں آیت نمبر 37 وَآتُ اللَّهُمُ اللَّيْلِ اَنَقَا دِ مَخْلُقَات دَ پَرَشْبَا نَسْلَو مِنْهُ النَّهَارَ اُبَاسُ مَنْ دَاغِ نَرَنَا دروازی دینا فَيْدَا مُسْلِمُ نَاسَ بَدَ بِي بَيَا تیارک کون کی ہیں پر تیارک کشی اگر نا تی اللہ لیری کی دش پی اگر تیارک پر آخوار شی تا سی اللہ کہی ادھر دلتا ما یخشی پٹائی اللہ اللیل اشپا انہارا پرواز بانے یا پٹائی اللہ پشپی بانے دوارا مانے ٹھیک دی یطلبو طلب کئی دا اشپا دی روزی لرا یا طلب کئی دا روز دی شپی لرا حسیسا پا تلوارا بانے سمانا چی سنگ روز ختمی گی نو تو باید دا یو بل پر تڑیلی دی چی تیارخ چی روز ختمی گی جو دیا تیارا اور پس راگ دی ادارن اشتار کې څنګه تیار ختمي کې شپه ختمي جو روز ور په تړلې ده دا یو دغه یو دایره کې روان دي بس یطلبو خسیسا و الشمس والقمر او نور اسبون ما و النجوم او ستور مسخرات تابید ده الله به امر په حکم ده الله د خپل مدار نه خو دی خو نشیتلې الا له الخلق خبردار خاص دی اللہ علیہ دی اختیار دی پیدا کولو والامر او دی اللہ علیہ اختیار دی فیصلی خالقم اللہ دی او متصرفم اللہ دی اللہ علیہ الخلق خبردار خاص اللہ علیہ دی اختیار دی پیدا کولو والامر او خاص اللہ علیہ دی اختیار دی فیصلی چی چالور کئی پیدا کئی پیغمبر پیدا کئی ولی پیدا کئی فرقی پیدا کئی اب یہ اختیار ہم دا اللہ دے ولی کئی ہے عالم کئی ہے کہ جاہل کئی ہے دا اللہ اختیار دے چاہ اختیار وقت نہیں ہے وہ شوئی پہ لگ صورت قصص ہو گوئی دا صورت قصص دا والدہ سے کئی لکا دا نن لوشا آیت نمبر 68 وربک یخلق ما شاء عرفتا پیدا کئی آگا چو غواڑی و یختار او چون کئی چالے چو غواڑی آگا مانا دا یخلق الا له الخلق والامر اک معنا دلته داغي تفصيل کول تکي يربک يخلق ما شاء اور ربستا پیدا کوي هغه چې غواړي که پیغمبر پیدا کوي کولی پیدا کوي کبل پیدا کوي و يختار او چون کوي د فار د خدمت د دین پیغمبري کی ولي کی عالمي کی مخ ته تو ګوره ما کان له الخيار لهم کی دغه مختار ته دا چې کوم الله چون کړی دي مائے پکان داخل کرے استمراری مانا چرنشتے لہم دے چونشو لال خیارا اختیار
دل اختیار لاندې ورکړي چې څه ته کوه څه به زه کوم. نه نشته چرې نشته چرې نشته الله هم د مخلوقات له دې جوړ شو له اختیار چې د بچو ورکولو د بادشاهۍ ورکولو د بیمارۍ لرکولو نه دا اختیار نشته. اوسه سبحان الله پاک دی الله د شرک نه دنیا په تعالی مشرکون اډیر اوچت دی دغه نه سرداران جوړوي. دارنګه صورت شورا وګورئ تاسو لګو سورت شورا آیت نمبر 49 للہ ملک السماوات والارض خاص اللہ علیہ اختیارات دا اسمان و دزم کو دی یخلق ما شاء پیدا کی آغا چو غواڑی دا چاہ پاک اختیار نشتے یا بولی ما یشا بخی چالے چو خواہ خشی اناتن تشی جینا کئے لکہ شعیب علیہ السلام پیغمبر زان لے زیور کولے شا تشی جینا کئے والا ورکرے ویا بولی ما یشا دکور ابخی چالے چو تشالکان ابراہیم علیہ السلام لے تشالکان ورکرو او یزوی جوم ذکرانو ایناسا یا جوڑا جوڑا ورکی دیلرا الکان جنا کئی لکا نبی اسلام لکان ورکڑی جنا کئی ورکڑی نو الکان اتا ما شموالی کی واغسا اجنا کئی بیا چی پیغلی شو آغسا دا نبی اسلام اختیارو چی با الکان بچ کڑی وی والا ابی آغا پیغلی جنا کئی وعدہ کڑی جنا کئی زینب بی بی رضی اللہ عنہ رقیہ رضی اللہ عنہ او ام کلثوم دا دری دا وعدہ شوی دا بچو میند وی او ټول دغه د پنځه شپږشتو کال عمر کې مړې شوې دي. اسې ستاسو غلام الکانې ډېر کم ډېر لوی نو چې د یو سړي دور وي هغه داسې د پنځه شپږشتو کال لکه واده شي دوه درې بچي وي او هغه مړ شي دې سړي ته د خاوند زیات خو د پلار ته دوکوره دغه سړی خو به ځان له بله ښځه وکړي خو د ده لور لاړې او یو هغه نوسي ته به برباد کړي دغه بله ښځه وکړي هغه نو چې د نبی اسلام اختیار وې د خپل لونه خو به بچ کړي اگر معشومان بچی خوب بچ نکڑے چھو لونا خوب بچ کرے نا نا دیچا اختیار نشتے خاص دا اللہ اختیار دا دلتا دکا وئی اللہ لہو الخالق خبردار خاص دا اللہ اختیار دا پیدا کولو والعمر او خاص دا اللہ اختیار دا پیدا لے کچا لور کئی کچا ناغلی و تعزو من تشقل اللہم و یا اللہ سازات پر جو شم مالک الملک تا بادشاہ ټول دنیا ہے تو تل ملک امان تشا ورکے بادشاہی دا دنیا چار چیز خواہ خاشی وطان زول ملک امان تشا او اقلی بادشاہی چان چیز خواہ خاشی وطعز امان تشا عزت ورکے چار چیز خواہ خاشی وطزل امان تشا او زلت زلکے چار چیز خواہ خاشی بیادی کال خیر ستا پداس کی خیر و شر دے. سورت آل عمران آیت نمبر 26 اللہ لہو الخلق خبردار خاص دی اللہ لہ اختیار پیدا کول دے والامر خاص دی اللہ لہ اختیار فیصلے دے نو تبارک اللہ رب العالمین. خلاصہ دا ٹول آیت خلاصہ نو خیر اچھا ان کے دے اللہ چی رب دو مخلوقات دے چی دی بانے پوشی چی اسمان اللہ پیدا کر دی ٹول کارون اللہ پخپلہ کا اشپا اور رد بدلے رب اللہ نورس بونگے داغ پاڈر دی سور داغ پاڈر دی پیدا کول داغ دی اختیار داغ دے نو بیا گیاروی والی ورکے بدبختا گیاروی والی ورکے چی بابا برکت چی تبارک اللہ دا پہ تفریح کردا یعنی پہ دلیل بانی تفریح اکڑا دنے فی شرک فیلی تبارک اللہ رب العالمین خیر چونک دے اللہ چی رب دو مخلوقات دے نو چار کل اللہ خیر چی نو غار بیم دا اللہ دا پی نفی شرک فی دعا رارا نفی شرک فی دعا مقی نفی شرک فی تصرف اکڑا نو دلتا نفی شرک فی دعا چی والی بلتا رامان شوائے ادعو ربکم رامد کئی رب ستاسو تصرف خفیہ فاجزہ پر ربان ادعو امر دا اللہ دے اللہ حکم کرے دے چی گربل چانو نو غاڑی اخو مخلوق دے پک پا دا اختیار نیشتے نو دا تا سنگشا دا اختیار نیشتے ادعو ربکم رامادت کئی رب ستا سو ادعو امر دے رب ادعو اللہ نوی رب اللہ پدرار دا آگا چی دا مور خیٹا کی چا پال لوی آگا رامادت کا
التا کو بیرا مت کو لستا جتون پورا کړی دی لات خپیدر کړی دی سترګ وګونه کی پمور پخېټه کې دان ما دې رب دې کنه التا له خوراک درکو پخېټه کې بی بدخلین بهر درکو په نامه سره درکو نو دنیا ترا غل دنیا نه بل څوک رحمت کې کم وخت اوس آداب خې چې غواړه الله څنګه بغواړي تزرغان فاجزه سره خفیا پرورو باندې د دعا یو یو شرایط دی ایو د دعا چې کم دی ارکان دی دی دا کدا دعا ارکان دی تزرغان فاجزه سره غواړه فاجزه غواړه او پرورو باندې غواړه ایو د دعا شرایط دی هغه صورت انبیاء آیت نمبر 87 کی ذکر دی سبحان چه لا اله الا انت یو شر آغا چانا غوار چا سستاجت لا اله الا انت نشت بلا جترا مگر تی خدا زما جت تا سخده دا شرط دعا چه چانا غواری نو چه اغس اغا پل شه اما نی چه اغس اغشته نو تو چه بابا نوار بابا سستشته نو دویم شرط بیا دعا دا پارداره چه اغا با دا بخلنا پاک گرن سبحانا کا تا پاک اللہ دا بخلنا یعنی تانا چه سو غواری اغلا ورکه تا دنیا را خلق و پشان نی دنیا را بادشان و پشان تی دوست لهم ورکه دشمن لهم ورکه سبحانا کا او درم شر دا دعا چه خپل دانو تاجدو گرن این نی کن تا من الظالمین اللہ ما سا کمیره دا سبابو دا دعا در دعا آداب دی دا دعا وقتونه دی نیمه شپه د فرض موز نه رستو د دعا ځایونه دی بعضې او ګور دلته کې دعا به څنګه غواړي پرور با د دې وجې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه مسلک دا دی چې هغه وایي امین چې کوم دعا ده او د نبی علیه السلام نو په تېد هم ثابت دی او پر هم ثابت دی موږ تاسو ته ویلو چې د امامانو خپل اصول دي که نه د ترجیح چې یو ځای کې دوه نصوص متعارض راشي لکه یو کوئی امین پتی دا نبی اسلام ویلے بل کوئی پروی ویلے نو سب اکے کالا با پرو ہے کالا پتی دا ہے نا نا بیادی کی اسا دا پقہاو یادا دا غرے لکه دا امام اولی پا رحمت اللہ علیہ مسلک دار دا غر امام شافی مسلک دار ہے چی دا دعا دیکھو تطبیق سن کرے کی گی آغاوائی چی پا کم حدیث باند مکی دا صحابہ اکرام ہو دا بسر صحابہ اکرام ہو تعامل یعنی ای عمل کون اک اگل ترجیح کوم بل په جواز پر بس ٹھیک شو دا دا اصول دی ٹھیک دی بالکل من منلی دی چې شاپ ایم شاپ یو چې کوم دی ای دی امین پتی دا باندې وای او امام محمد بن حنبل وای چې کثرت دروات البز ترجیح کوم چې یو طرف تک ډیر راویان کنا یعنی دما دل کثرت ته ٹھیک شو دا دا دل بل په جواز پر دما امام مالک وای چې په کم طرف کم سایډ باندې د مدینی د صحابه کرام عمل دی نو له ترجیح کوم ٹھیک شو زمنګ امام سے وای چې کم نس مؤید وي د قران نه چې قران نه پیتای دی لکه دا سو قران د قران نه پیتای دی هغه ترجیح هغه بلی په جواز پرې خو کامیز پتی د سو کوین وای دی کنه پتی د وای نو وای دی کنه امین چونکه دعا ده او دا د بخاری نه ثابته ده بخاری پہلا جلد صفحہ نمبر 107 کے قال عطا اغلوی تابعی امام عطا وی امین دعا ان امین دعا دا دا بخاری نے ثابت تھا چوی قال عطا ان اغلوی دا استاد دا غد استاد استاد ذکر امام عطا چی دا امام بودو پر رحمت اللہ علیہ مستاد غالبا دا امام بخاری دو استاد دو استاد دو استاد استاد دے ہدک امام بخاری داد امام محمد بن حنبل شاگرد ہیں امام محمد بن حنبل داد امام شافی شاگرد ہیں امام شافی دے امام محمد شاگرد ہیں امام محمد دے امام ابو حنیفہ شاگرد ہیں او عطا چے کم دے امام عطا داد امام ابو حنیفہ استاد دے واشن قال عطا دخپل نکو دور نکو قول دغیر آغست دے چی قال آتا امین دعا امین دعا دا نو دعا دا پار بیا شرط اللہ ذکر کر دغا رکو دغا چی تازا خوفیا پرو بے غواری پرو بے غواری دا دے وجنہ پا دے دا بانے امام شاپی پا خپل تفسیر کے سوار دے سن جل 131 نمبر تھا پا کہلی کی قال ابو حنیفہ
اخفاء التامین افضل ہو پرو باند امین ویل چکم دا بہتر دے بہتر ہوئے کا نا دا غنوی جگہ نہیں بس ام دکا بگے پرو بیوائے پتی دا بینوائے نا دا بہتر دے وقال شافی اعلانه افضل ہو آگوی پتی دا بانویل چکم دا بہتر دے واحتج ابو حنیفہ على صحة قولي قال في قولي آمين وجهان أغوي دا آمين چه كم ده دا دا فروبان والواي دا دو وجه دي يو أحدهما يو وجه دي روينا دارة چه أنه دعاء دا دعاء دا نو دعاء قرآن وي ادعو ربكم تضرع خفيا والثاني أنه من أسماء الله تعالى أو دا دوين آمين چه كم ده آمين دا الله دا نمون نمون ده وهو لا اله الا هو الملك القدوس السلام المهم امين شته د الله نومونه کې نو امين د الله نومونه نوم ده نو هغه بیا قران ویلی په دې صورت کې په دې صورت عرب کې اخر 205 کې چې واسکو ربک فی نفسك تضرع خفیفا پاجزه په یار باندې پر ورو باندې نو بیا وای امام راضی آپ اقبال ریمارکس اور کہیں کہنا وہی فائن کا نا دعا ان وہی کہ امین فرض کا دعائی نو وجب اخفاء لقول تعالی ادعو ربکم تضرعا خفیا دایات کہ امین فرض کا دعائی دا دعا نے واخ لے نو بیا دو قرآن آیت پہ دادر جو ادعو ربکم وان کان اسما من اسماء اللہ تعالی من اسماء اللہ تعالی کہ چرداد اللہ نون یو نو امین نو وجب اخفاء نو د دې روول بیا نارو دغه واجب دی لقول تعالی واذكر ربک فی نفسک تضرعا وخیفا بیا وی فإن لم یثبت الوجوب وای کنا بیا اخره کې وای که فرض کړه د دې امین پرو باندې وینا واجب ثابته نمشي نو کم از کم مستحب داری چې پرو باندې وای ٹھیک شو دا سوک دے امام امام راضی دا شافی مسلک والا دے گورے خو حق پرس عالم دے خواہ یو زدین یو زدی شافی لیکن ابن حجر شیخ القرآن بوی دا بی زدی شافی دے بعد زدیانی نو آگئی بیا خام خواہ دا بلغا قول رد کئی آج جائز آگا ناروا کئی او دا انصافی دے بعد بقاہ بعد علماء کے انصافی دا دوار غر دا لیل راوالین چھ کم مضبوط پاگی بانور شی وی دا ٹھیک دے نو اودو ربکم او غواړي در رب سانا پا عجزه پرو رو بانه انهو شان داده لا حب المعتدین یا انهو یقینن اللہ چه ده نخوا خیی ده حد نه تیره کن که حد نه تیره چا تو چه پتی ده بان دعا کهی اس بقره که تیر شو 186 که و ازا سالک عبادی عنی او کل تپوس کئی ستانا زما بندگان زما بارکے چا اللہ علی رے کنی دین فاین نی قریب دنی دین ما نو چی نی دین اگر پتی دو ایک پرو رو بوائے فاین نی قریب دنی دین ما اجیب دعوت ادائی قبل ما دعا کن کی دم پک شک باتو چی دعال ولی نا دعال نبی نوئی دو داعی دار چاگا قبل ما ازا دعا نکرن چی ما نو قواری در حدیث کرا دی نبی اسلام چې د نبی اسلام طریقه دا وه چې په بره به په یو ځای په چړای ختم وي بیا الله اکبر چې کته به بیا کودېده په اترای وی بیا سبحان الله نو صحابو ته دا تعلیم ورکړو نو هغه چې په بره ختل یو ځای کې نو الله اکبر چې کودېدل نه وي سبحان نبی اسلام ته ای ایوه الناس اربو علی انفسکم او خلکو په ځان نرمی شفقت وکړئ تاسو خلاف کوئی الله برحمان ته مصیبت راولي اربو علی انفسکم شفقت ہوگئی پزان بان نرمی ہوگئی پزان بانے انکم لا تدعونا اسمن ولا غائبن تاسو چاہتا آواز کوئی دا چار پر چا اللہ اکبر ہوئی سبحان اللہ ہوئی اگر نا کون دے اندر دلتا غائب دے اگا اوریدون کے دے تاسو سر دورا نزدین شتا دے مرے درگ نزدین پتی دا ولی غواڑے پتی دا ولی اللہ اکبر ہوئی او آمین دا قرآن نم ثابت دے گورے چی آمین دعا دا لکہ سورت یونس آدم رٹا سیکھے کرے چی موسیٰ علیہ السلام دعا غاڑی چرا بنت میں سلام والے وشت علی قلوب فلا من خطر و عذاب العلیم اللہ دی مالنا تباکے اللہ رونے کلک کر فرعون چیمان را نڑی
اچ ایمان راڑی چې د عذاب نه بچ نشي نو الله ته وایي به نمبر نواسی کې چې قد اجیبت دعوتکما ما ستاسو دواړو سوال قبول کړ دعا مې قبوله کړه ستاسو دواړو فاستقیما نقله کودرګی نو دواړو خو دعا نه غوښتې او د قرآن نه صاحب دعا چا غوښتې و موسی علیه السلام نو هارون علیه السلام پکې راوته ولې هارون علیه السلام چې به موسی علیه السلام به خبره کړه وایي امین نو امین چې ده ویله نو ته هغه سره برابر شې چې تا امین وي نو بس ته هغه دعا تارم شو هغه تارم شو نو امین پرو دی ښه باقی کو امام شافی په تېره یا شافی وایي مونږ پای رد نه کوو مونږ صرف خپل مسلک ثابتوو پای مونږ رد نه کوو دا خو دا غیر مقلد دي چې وایي امین یې ونه په تېره موزې نه کېږي او چې ارتو نه درې نو موزې نه کېږي او چې فاتحه ونه وي نو موزې نه کېږي څومره لوی ظلم کوي دا خلک پوهېږي نه پوهېږي نه شیخ القرآن به وي یې منګک د ګورکامن غوټولی ده نو مې په ساری بند بیٹھا میں پساری بند بیٹھا نو دے میں بخاری اردو کی بخاری گوری وہ ادھر فقیر جوڑ شما آؤ دو بس مجتہد ما کنا بس مجتہد خپل اجتہاد شروع کی منگ واو کہ تو درجے دے اجتہاد رہے دا اللہ بندہ نو خپل اجتہاد عمل کو خیر دے او کہ تے تو منگ پہچان عام انسان یا سلوگوں نے سو اردو مردو کی بخاری ویلے جا چرتا اردو نہ ترجمے نہ ترجمہ کے چرتا نو بیا تو فقیر دان نہ دان رقم جوڑو مجتہد میں جوڑو بیا د امام تابعداری کو دیکھ دے بچاو دے او کن تو مجتہد جوڑے گی دربار سے گڑبڑ سی او خراب بشے تطبیق بیان شو کر بیا دیو آیت نے انکار کی ار امام ودی په پس بدر شروع کی نو چې چا دا قولیا دا امت اولیا دا امامان دیر چت درجه والا یو حدیث کرا دی من عاد علی ولی چا زما د ولی سره دشمنی وکړه بغض ہوتا تھا فقط اذن تو بالحرب نو زو اثر اعلان جنگ کو تاسو غیر مقلد تا اول کی دا دیر کلی کلی لکان دا غیر مقلدین دا تبلیغان مګوري دغه په خنیت راغلی وتا کنه اګه روسو ته پتاولې دا ټیک نه دی نو بیا دا شکلو روانی کی بیا تاسو ته غوري بدرنګ شي که غیر مقلدین دی مو دا ښه مخونه بیا دی ولی او که تبلیغان دی مو ولی چې روستو ته پته وي دا شی غلط دی خو بس بیا د زد ناد نه دغه کوي مقابلې شروع کړي په زد ناد باندې اول د تاسو وګورئ چې یو هلک د بدعتیانو نه غیر مقلد شي نو ډېر ښایسته شي ګیرې هم خوند کوي مخ نه هم پته لګي سترګو هم پته لګي بدن هم ښکلی ښکاري لیکن چې لږ زړیږي سوره زړیږي بیا بدرنګیږي دا ولې هغه د اولیاو سره بغض شروع کړي او نو الله پاک دا غله بیا سزا ورکوي دارنګي تبلیغان هم دي اول نه په خدای تر راغو چې بیا وروسته پوه شي دا خو د قرآن مخالف خلق دی بیا هم په کې کلک شي بیا الله بدرنګي انه لا حب الم دکه د الله دشمن شي کنه ګوره شان داده یا یقینا الله چې نه خوښوي د هر نه تیرې کوونکي چې په تېره باندې دعا غواړي پرو باندې دعا غواړه ادعوا ربکم ولا تبتوا في الارض زجر دے خا چتا تفت ہو لے گی چورا پمل کی توحید خور شو شرک ختم شو بیدات ختم شو خلق کسن دین را لے او تپ کو دا امین مسلی را باسے بیا پسات پلاوے تپ کی دا کرت خلف الامام مسلی شروع کے ظالم زیا ولا تبتو فی الارض اروان ما کوئی پزما کے پس دو جوڑی دو دینا پا قرآن وان قرآن شروع شوے دے عقید خلق کو سامنے شوے عمل ٹک شو نو تب اگر روانے جوڑے خلق کو شکوک پیدا کے ولا توب سدو اروان ما کوئی پزما کے بگاڑ ما پیدا کوئی پا دنیا کے بعد اسلاح پس دو روغی دو دینا پا قرآن بانے دا قرآن در سونا سنا تو شو خلق موحدین شو متبر سنا شو تب کتاب کی دا پوروی مسال درا باسل چامین پتی زادے او پا امام پتی داوی نارا اگر اصل مسال پر غزل ظلم کے تب بیا شرکیات را واسے الا موحدین بیا پخپل کورن خلول ا مشرکان تے نہ بچ گئی ودعوه ارامت کو یا اللہ خوفنا پیرا بانے فتا ما بانے ال ایمان بین الخوف و رجا دا ما ایمان دو یری او دتا می پمنس کرے دورا با یریگی امنا چیر دا خود دورا لوی کافر ما خو اللہ نو قبل ای سوال دا هم غلط دی او دورا با امنا چیز خود اللہ نا دا ولی ما کنا دا هم سوال با سنگ رشی نا نا یو پلا با یریگی چی اصلا چی اللہ قبول نکی بل فرا تم با که مالا اللہ رچال و که مالا برا کئی دک ایمان دی
ان رحمت الله قریب من المحسنین بشک رحمت الله نزدې د محمد نیکانو سره او دویم دلیل کړی او دا ترغیب په تبلیغ له په مثال سره چې څنګه باران وشي ازمکا تازه شي دا رنګ تم باران شکن قران دې زده کو توحید دې زده کو راشه روزه کنه میدان ته توحید بیان کا کنه چې هغه مړه زړونه چې اب تازه شي ته بټول مردا شان قران دې زده کړی بیا غلې ناسي هو الذي يدع الله غذاته شرالي کی بادونا بشرم بے نید رحمتی زیر مخکر پر میرا بدخم ربان تیانا باران نے تعبیر کرے پر رحمت سر دکھا رحمت تے کنا باران رحمت زمکا غوڑا شی پسلون اوشی بیمار ختم شی اوا اوا صفا شی حتی ادا قلت حتی کی کرے چی پورتا کی دا بادونا صحابن صحابن سقارن وریاد درانے اول سپکی بھی دکھا اگا بڑا سی نو بیا چې کله یخ شین درنی شي کنه نو څوک ناو نو اوچالو موږ دی وریادولا لیبل دې مایت په طرف د ځمکه اوچتا ځمکه اوچتا روان د کراچۍ نه اوچتی کی الله دا شانتی راولي راولي چې کوم ضرورت نو فان الله به نو ور موږ پاغه پاغه ځمکه اوچا باندې الما باران نو راو باز موږ به په دې زمين کولی سره دار کې سم می واجات نه پس نو راو دی لکه څنګه چې دا الله را جون دغه کرداز مکه مړی وي مړی و ته پدې وي چې کار نه کو کم کار نه چې پیدا غنه کو انسان چې مړ شي د مغه کار نه شي کولای څه پیدا کړو عبادت لا می عبادت خو ختم شي چې مړ شي و عبد ربک حتا یا تکل یقین عبادت رب ستا کو تر څو چې مر نه مر نه مر عبادت نشته نو دوی جو بابا به ما سوال کړي دا سوال دعا خو عبادت ته نو تر څو سوال کی نو زمکه ته مړ وای لکه څنګه چې دا مرض مکه الله تازه کړه نو کذالک دا کرانګي راو بابا سومنګ مړی ژوندې پکو مړی نو څه چې وای په قبر کې ژوندې ده نو بیا کذالک نخرج الحیه په کار کړه چې راو بابا ژوندې نه مړی ګور سورته بقره 258 کې اوم مړی وې دي سورته نحل 21 کې وته مړی وې دي بقره 73 کې مړی سورت روم آیت نمبر 50 کی مڑی ویری دی قبروں والا تھا انعام 36 کی ہوتا مڑی ویری دی سورت حج 6 کی ہوتا مڑی ویری دی مومنون 16 کی ہوتا مڑی ویری دی اور یاسین سورت یاسین 12 کی ہوتا مڑی ویری دی حامیم سجدہ 39 کی ہوتا مڑی ویری دی سورت شورا کے 9 کی ہوتا مڑی ویری دی دا یو ظاہر ہے دا یو ځای دی اوخه یو ځای کنه چې ورته ویل چې ژوندي دي په دنیا ژوند ها هغه ژوند چې کوم دوه آیتونو کې ورته ژوندي ویلي دي شهیدانو ته وایي شهیدانو ته ویلي ولې چې شهید خو قرباني ورکړي نو بعد خلک وایي مړ شه نه مړ نه دی ستا غو نه مړ نه چې ختم شو بلکې د یو بهترین ژوند دایمي ژوند ورته حاصل شو د خلکو په ړوندو کې ژوندی شو په تاریخ کې ژوندی شو مړی ورته ویلي دي کذالک لکه څنګه چې دا ځمکه الله تازه کړه ژوندی کړه فصلونه ترې راوتل نو د کرنګې نخرج الموتا راو بابا ته موږ مړی یعنی هغه مړه زړونه چې کوم دي ته باران شه نو هغه مړه زړونه آی کې به الله حیات واچوي لکه مخکې صورت کې تیر شو آیت نمبر 122 کې امن کانمه تن یا څوک چې هغه مړه فاحیا نه نو ما ژوندی کړه په قرآن سره نو دا کرنګ قرآن باران شه باران شه او د خلکو زړونه چې کوم دی مړ دي هغه تازه کا لا لګم تذکرو خامخا چې پان اوس تسلی په مثال سره کله کله مبلغ قرآن بیان کی او ډیر په صحیح طریقې سره بیان کی خو څوک یې مانی نه یا یو کس دوه مانی ډیر نه مانی نو بندړه خفه کی کنه تاسو څوک څوک درس کوي تاسو چې څوک تاسو علاقه کې نه مانی تاسو خفه کیږئ که خوشحالی تاسو لیس تاوان شته خدا خو الله پاک دی قرآن کې یو کمال دی کله چې ته قرآن والا شې ستا پړه کې به بیا ترحم پیدا شي د مخلوق سره ستا پړه کې به خیرخواهي او جذبه پیدا شي قدرتي چې ته د قرآن درس شروع کړې نو تا له به څه فایده نه وي که ټول دنیا ومن تا له څه فایده موږ څه چاندې خو نه کوو خو ته به وایې چې دا ټول دنیا یې ومنې دی ټیک شي دا بیا خدای پاک په دې بنده کې دغه پیدا کړي نو مبالغ خو چې دا ټولې ولې نه منې نو دا ورته تللې چې نه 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 دا چې کوم نه منې د دې ځمکه ګنده ده باران خو ورېږي که نه عامه
چې کومه سپاد مګه د اینه خولي خولي ګلونه پسونه چې کومه خورانا کده یا کانی دی کانی دی نو کانو کې ګلونه نه روچتی کنه دا مثال پیش کړي والبلد طیب ازمکه خا پاکه نه خا یخرج نباتو روباتی فصل خپل بید ربی په حکم در خپل باندې ولذي اغز مکه خبوسه چې پلی تا دا لا یخرج الا نکدا نروباتی مگر زوز زوز پختو کدم کاری دا وو اگر خاردار بوٹے جڑا چی کاردہ اول کشنئی نو ساروی خوڑے چی منگ پلاس کے زمیندار انیس را اچھتے کی لیکن چی کل اچھا چی غنم تلیر چی اگر بیا زیادہ گونشی اچھا چی بیا چاہی سر گوتی جنگیں دا گوتی بالا ٹو ٹول سورہ کی نو گورا چی کم از بکا پاکا دا اگر پسنو راو باسی اگر گلن راو باسی نو دا کرائیں دا کم و خالق رونا چی پاک دی انو هغه ته چې قرآن بیان شي دای د زړه توحید هغه ګل را بار شي او کم چې پلید دی ازلی بدبخت دی دای ته چې قرآن بیان شي مقابله شروع کړي گند راوځي دای نه پلیتی راوځي پلیتا کذالک صرف الایات شیخ القرآن بوي وعلم محرمات کل یوم فلم اشتد سعد الرحمانی شاگردان چې کما تختیدلو سړی چې په لکه یو مالی دی هغه باغ جوړ کړ پاگی بانا محنت خپل وینا وتا پیو چکی زوانی پہ وتا خراب کی اگا باغ بیا رستو دا مالٹو باغ در د کر لی اگا نیم بوان شی اندا مالی با خوشحالی دے با خفائی کا نا من خدا محنت کو چتا سو نہ مالٹی جو تا دے نیم بوان شی مدرسی جوڑ کے پیسے پہ گٹائی ایا قرآن درد پر منگڑا با خپکی کنا با خپکی خپکی کنا نو تب بدی رم خپا کیگا دا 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 چې دا تا خو د مالټی په ځای باندې کړو او نه بون دا د وخت نه بې ایمان نه بو د دز مکه خراب وا د دز مکه ټیک نه وا که دز مکه ټیک و نه دی با دی باندې نه بو کېد خو شو پیو سو شیخ بزګه د شیخ نه بعد بعد خلک تلو بدبختانه او هغه په ګن کې لاړ جمع اسلامي ته څوک څوک مقالل شو څوک په بل سبان لاړ اوس کله هغه ژوندې شو چې اوس به کم کم شعرونه ویلې دی ملګر ته سم شیر نه سو کله به وی او علم اور ما تا کله به وی هر کس از دست غیر نه لکوند سادی از دست خیش تن فریاد ار تړې د بل چانه فریاد کوي چې ما تر د تر زوره تر دا وکړه ما مار دا وکړه او سادی از دست خیش تن فریاد او دا سادی تا تر خپل لا تر وکړه نو دا خو مونږه لاس دی کنه دا لکان تازه اون لاس اخپی ہے میں چیزا منگا لاس منگ تر خلاب شروع کی بیاخ رکھے میں باندر تا لگ دیر تقریب راولی میں اللہ اینا مخا پاکی گا دا دا مکا پلی تاوا دا نسلی خراب بدبخت ہو بدبخت ہو میں دا کلان لڑ دی شکا نا آرے اوکو ندی دارن شیخ باوی کس نا آموخت علم تیر از من کہ مرا عاقبت نشانہ نکردو ایچ چاو ایمان تیر اندازی نا دکڑی مگر آخرہ کے بیا پیزا پا خوشو باندویشتے ما آخرہ کے بیا پا خوشو باندویشتے ما وائی قوانون حسیب تمو دروعا فکانوها ولیکن للاعادی وائی منگ پی گمان کو دازما زری دی ناو آو زری وی خودما دشمنان زری شوی وقالوا قد قلوبنا زمنگ رو نیر سپا دی فکانو ها ولیکن عن ودادی آڑو نے سپاؤ کو زما دوستان سپاؤڑو زما دس شیخ بدیر بانڈی رکھا خا شیر مزیدار مزیدار بیا غم کو جو اندے جو بے سم شیر نور ویلو او تعالی دو وقت واغست خدا وتا نو کھولا د گو سم گڑوڑ شیو دی او خدا تے گڑوڑ شیو دی چ چ خدا دو تا خیر را پیخین والذي والبلد الطيب ازمك خا يخرج من باتور او باتي فصل خفل حكم در خپل ون ګلونه پسلونه ازمك خدا والذي اغزمك خبوسه چ فلي توي نرا او باتي مگر زوز گن گنده وکنا نو گنده تراوته ديران کې بم دا گنده بوټه کې کینو ګډيرانو كذلك صرف الايات ذكرنګي بيان مونږ دلائل لقوم يشكرون اقوم لك شكر لك اذا الله نعمتن ان ربكم الله بشكر اب ساتو الله غذات چ پیدا کړی اسمانو ازمکا پشپا غلام هو کې سو مستور ارش بیا وګوره پورا د پخپل سلطنت باندې اکلب دی معنی
بیا وګورا مستوی ده په خپل عرش ټیک شو کاوه موږ دې نه منې کو یو شل نهار پټی الله شپه په ورځ باندې یا پټی الله په شپه باندې ورځ یا تو طلب کوي دا شپه یا طلب کوي دا ورځ د شپې ل حسیزم په تلواره باندې و شمسه انوار سپوږمۍ ستوري تابعدار د الله په حکم د الله سره خبردار خاص د الله له اختیار پیدا کولو اخاد دی اللہ علیہ دی اختیار فیصلی تبارک اللہ رب العالمین تو خیر ہے چونکہ دی اللہ چی رب دی مخلوقات دی ادعو ربکم رحمت کی رسا تظرم پاجزائی باندی پر اورو باندی ادنہو شان دا دی چی نمینا نکے اللہ دا حد نتیری کا ان کو سرا ولا تدعو ولا تسو پر اردی آپ فساد میں کئی روحانے میں کئی پس میں کھا کے پس جوڑو دو دینا پر قرآن پر سنت باندی قرآن سنت در سنت شیخ اکڑو اوس په ملک کې اصلاح شوې ده اقرې سامه شوې ته په کې د اروی مسلې ولې را باسې کم بخته ودعو رحمت کوی الله خوفن په یاری باندې په تامې باندې بېشکه رحمت ده الله نږدې د نیکانو سره او دا الله دا د چې رالیږي بادونه مزیر مکې د خپل رحمت نه باران نه یخ بادونه راشي خلک باران به وشي انشاءالله حتی دا قلت حتی کې کړي چې پورته کې دا هوا دا بادونه صحابان ثقالن وریاد درانا سقناو نور او چلو مونږ وریاد نی بو بو مخ کی کوم دا وریاد سو کوئی چلول تھا لی بلد مې سائق ډرور ته سائق کوز کوئی گاډه په مخ کی شړی یعنی او شړو مونږ دی وریاد لا لی بلد مې ته نه کلی کلی او طرف تا فانزلنا نور اورم په دې کلی باندې پر اوچ کلی الما باران راو باسو منگ پدی باران سرا دا هر یو قسم میوینا لکتن چا اللہ دا ازمکا تازہ کڑا پا باران نو دا کرنگی راو باسو منگا مڑی نو قرآن لاس کی والا امڑا زلون تازہ کنا کم بختا لالکم تذکرو خواب خواب تاز پانوالی او ازمکا پاکا ازمکا خواب یخ رجو راو باسی پاسر خپل پوکم در اخبانی رخ پل باندی او آغا ازمکا چی پلی تا نراو باسی مگر زود د کرنګي بیانومغه د لایل د خپل وحدانیت لقوم یشکرون اقوم له شکر ادا کوي د الله نعمتونو